د ریاست الوزرا اقتصادي مرستیال الحاج ملا عبدالغنی برادر اخوند په حضور کې نن د ترانسپورت او هوایی چلند وزارت او عربي متحده اماراتو د ګاک کمپنۍ ترمنځ د هوایی لارښوونو خدمتونو قرارداد لاسلیک شو. د دغه قرارداد د لاسلیک کېدو پر مهال الحاج ملا عبدالغنی برادر اخوند وویل څه مهال مخکې زموږ په حضور کې د ترانسپورت او هوایی چلند وزارت او د متحده عربي اماراتو د ګاک کمپنۍ ترمنځ د هیواد د دریو مهمو هوایی ډګرونو کابل، کندهار او هرات د ځمکنیو خدماتو چمتو کولو قرارداد لاسلیک شو، چې پر اساس یې بیرته ځینې نړیوال پروازونه پیل شول او له شک پرته دې چارې د هیواد پر اقتصاد مثبت اغیز درلود. د ریاست الوزرا اقتصادي مرستیال زیاته کړه د هیواد د اقتصادي پیاوړتیا په موخه دا د موږ نن له ګاک کمپنۍ سره د هوایی لارښوونو خدمتونو قرارداد لاسلیک کوو. د یادولو وړ ده چې د دغه قرارداد له تطبیق سره به هغو الوتکو ته چې د افغانستان له فضا څخه تیریږي او یا په نړیوالو هوایي ډګرونو کې ناسته کوي د هوایي لارښوونې چوپړتیاوې د نړیوالو معیارونو مطابق وړاندې کیږي. د الوتکو مسؤلیت له دې پلوه خوندي او د عبوري پروازونو د عوایدو سرچینه به یو ځل بیا پرانستل شي. دغه تړون د دواړو لورو ترمنځ مشترک المنافع حیثیت لري چې په دواړو پړاوونو کې به په لسو کلونو کې ترسره شي. د دغه قرارداد له مخې به د افغانستان هوایي ډګرونه په معیاري او سټنډرډ تجهیزاتو سنبال او د ګاک کمپنۍ له لوري به د هوایي لارښوونو خدمتونو وړاندې کولو په برخه کې افغانانو ته روزنه ورکول کیږي. زخمی تندر ملنا